بانشمان أندما تكا بيا بيا زخرا أو بينزمان تا بساري أديشكي يا بتيلا يا سكيدا يا دونغا بسارا سي دونغا كي دوغوني سا بياولا نيشتا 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 هو كورا روالا نيشتا بل بانشمان كينشتا جانتا بطي بليد شوت كي يار قولونا روالا جدا بلا بيا زغا تينشكا فلان خطا يا لا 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 دا ولا يا را قسم دا غير لا غير دبل ټیپ ته تا ز سومل گری ناستی ما سره 13 او ما سره 17 1800 او بیا پلیز سپورټ کوي کنه تاسو دلته نه لیکي چې مکه و مکه و مکه و نو چې پنیشمنت چې هغه کډی نو خامہ خبره باندې پنیشمنت کی کوئی نه شو ډاکټر ډاکټر بیا مضبوط کوي پنیشمنت ورکړه دل سره ولټه پول سپورټ مالا دیتا سر کی چی گلون رو ولی ڈبل اپشن راشی نو گیم دیر خوان کئی قسم جدا پا ڈبل ٹیپ زمان دا گیمونه گٹی ابزالا ابزالا تلاش که سپورٹ کا و تسلیم بای چی تا بلکل نا ها پانشمنٹ توا کنه یار پلیز یار بل در بانی رازی نو تو در دروایا کنه تا سی پانشمنٹ را کن نو در نو پا پسر بانی یار دنگا که دا یا دا اپول اوٹا گئی که دا ما دا خیلی خرابه شی ما دا پیاز اخرا وزن بدي کم شي وای پر وزن کم کا ما دا راو کا ما کم کړي 11 12 کیلو می او طلاق په خله کم کړي طلاق ته راو کا سیز گئی سپورټ وکي تسلیم ولي کا تسلیم تسلیم ولي کا تسلیم مارکر نشته په مارکس پر سیمه داړ نو زه تا سره سو کم ته گیم کې جار افضل جار افضل جار لکه د مار زړګیا نشته ولا بار بجې شوي ولا لا لا ولې صبر بار بجې شي چې دی ولې صبر او ګل باندې پنیشمنت کې کونه کې یار کوم پنیشمنت چپ شنه ډېر ضروري ده افضل افضل لیډ کنټرول کا افضل گیم میں تھا تھا پریخی گورے جار لگا تھا مار افضل تھا تھا میں پریخی افضل الٹن میوٹ افضل یو گیم میں تھا پریخ ہوتے دنے گٹو لیدہ تو خبر ہے پنشمنٹو کا کم کم صبر کې راکوم کوم درته کنه ګیم پلی ته بل یو پنیشمنت مې درپاتې ملګرو ډبل ټیپ پول سپیډ سره ها په دې 12 بجې څه چلې تا وی 12 بجې شو ډبل ټیپ پول سپیډ سره پلیز ګایز 12 بجې زما ابو راضي ته څه تاسو نه کې معنا ابو ډیفټین راضي 12 بجې بیا هم پېتته نه کې نا ابو سعید ابو اسمت سنوي
غابونه ماما احسان ثانك يو ملګرو ډبل ټاپ فول سپیډ سره اوله کې ګولونه رولې پلیز اوله کې ګولونه رولې چې ډبل کولو شي پلیز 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 یاره قسم په 1800 ګولونه کې ډبل ټاپ په 1800 کسانو کې ډبل ټاپ تیار ابو سنگه صحیح مستر عبید خان تھینک یو یار ڈبل ٹیپ فل سپیڈ سر یار پلیز یار ڈبل ٹیپ گائز فل سپورٹ اولی کا شاب تسلیم منی کا کنا تسلیم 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 وی ایم دتا سپیلنگ ٹی اے خکولی اولی کا چی پلی ول لاشی سو ٹی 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 دا تسکی دا ماله تا پانیشمنت نه کیا زویا بیا گیم خون نه کیا یار قسم یار ما تا مزه تا پانیشمنت نه تخته دلم چې نه کیږي په چاله دی په چا سره گیم لګي وته تا اوس پور یو پانیشمنت پورا نه کوي یار په چا سره گیم لګي وایا سری ٹی اے ایس ال آی ایم واہ تسلیم ٹھیک ہے وعلیکم السلام زویا سر دی اولی لیپ شیئر بٹ اپ گائز